هر ارمان مستا د بنو سر کې ساور کړی دا هر ارمان مستا د بنو سر کې ساور کړی دا دی ګډونو ټول عمر ډنډر کې ساور کړی دا هر ارمان مستا د بنو سر کې ساور کړی دا دی ګډونو ټول عمر ډنډر کې ساور کړی دا او تلی د مړ قام په مړ وجود کې سارا وستې دا تلی د مړ قام په مړ وجود کې سارا وستې دا کمو شهیدانو چې سنگر کې ساور کړی تلی د مړ قام په مړ وجود کې سارا وستې دا کمو شهیدانو چې سنگر کې ساور کړی دا او ورونه چپیشي خود ځانه بهر نوزي ورونه چپیشي خود ځانه بهر نوزي سمره طوفانونو سمندر کې ساور کړی دا ورونه چپیشي خود ځانه بهر نوزي سمره طوفانونو سمندر کې ساور کړی دا او فکر د خپل سر کوي جنگریز کې ټول د سر سړی فکر د خپل سر کوي جنگریز کې ټول د سر سړی هاغه چې ورستی او هغه سر کې ساور کړی دا فکر د خپل سر کوي جنگریز کې ټول د سر سړی هاغه چې ورستی او هغه سر کې ساور کړی دا او بل شعر دی چې لوړ غرونه سلګۍ د پلوشو ماخام ته نه پرېږدي لوړ غرونه سلګۍ د پلوشو ماخام ته نه پرېږدي مر زما د کلی مازیګر کې ساور کړی دا لوړ غرونه سلګۍ د پلوشو ماخام ته نه پرېږدي مر زما د کلی مازیګر کې ساور کړی دا او پروت په وچه ډاګه وچ لرګې شو له یخنۍ زنې پروت په وچه ډاګه وچ لرګې شو له یخنۍ زنې دی مزدور بوډا په یو سادر کې ساور پروت په وچه ډاګه وچ لرګې شو له یخنۍ زنې دی مزدور بوډا په یو سادر کې ساور کړی او کور په کور نلکو پیرلې بندې کړې دیوالونو کې کور په کور نلکو پیغلې بندې کړې دیوالونو کې رنګ او نور صادقه په ګودر کې ساور کړی ډېر ښکلی زبردست ډېر ښکلی شعر یو څو شعرونه راغلم چې په شرګندو باندې لو کېږي په شرګندو باندې لو کېږي مینه د یو سره د یو کېږي پای شرګندو باندې لو کیږي مینه د یو سره د یو کیږي او رقیب د ځان سره مراولا رقیب د ځان سره مراولا جانان ير می لبو کیږي ډیر خیر رقیب د ځان سره مراولا جانان ير می لبو کیږي او د بیلتون غم او زارچاو د ژوندون د بیلتون غم او زار چاو د ژوندون لکه په زخم کې چې نو کیږي ډیر د بیلتون غم او زار چاو د ژوندون لکه په زخم کې چې نو کیږي او ډیر هنر غواړي یارانه د خکلو ډیر هنر غواړي یارانه د خکلو نه په قلار نه په دو کی ډیر هنر غواړي یارانه د خکلو نه په قلار نه په دو کیږي او د چینارونو پاڼې غېږي ورکی د چینارونو پاڼې غېږي ورکی چې د دنونو په کندو کېږي زبردست چې نارونو پاڼې غېږي ورکی چې د دنونو په کندو کېږي او د خکلو جاخ جاخ زنګلونو زړونه د خکلو جاخ جاخ زنګلونو زړونه خدای خبر څنګه پکې رو کېږي د خکلو جاخ جاخ زنګلونو زړونه خدای خبر څنګه پکې رو کیږي او صادقه
پټ میړه سپرلې مګنا صادق پټ میړه سپرلې مګنا پکې ګلونه په منډو کېږي صادق پټ میړه سپرلې مګنا پکې ګلونه په منډو کېږي با شرګندو باندې لو کېږي مینه د یو سره د یو ډېر ښکلی ډېر زبردست.